Assalamu alaikum, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Then the main topic is Grand National Assembly. Grand National Assembly of Turkey. Awal bamunga padi ki introduction wayo biya bada GNA composition biya the qualification biya disqualification biya tenure biya elections tadu sanga ki sessions chile asanga conduct ki kala kala quorum privileges the user accessory of the do function and powers baaki ki zamun sara legislative financial judicial aw executive razi na da mukh ki detail sara us explain ko padi ki zamun sara pa introduction ki aw number topic the che grand national assembly che da هغه یو لا میکینګ باډی دی د ترکی او دا یونی کیمرل مطلب پدې کې ون هاوس دی لکه څنګه پاکستان کې زموږ سره سینټ دی او پاکستان کې زموږ سره سره سینټ دی اپر هاوس مطلب موږ وایو او نیشنل اسمبلی دی هغه ته موږ لوور هاوس وایو نو دا زموږ سره دی ته وایي بای کیمرل خو په ترکی کې زموږ سره صرف یو هاوس دی چې هغې ته موږ وایو گرینڈ نیشنل اسمبلی گرینڈ نیشنل اسمبلی ښه گرینڈ نیشنل اسمبلی دا اسټبلش شوې ده په 23 اپریل 1920 کې دویم نمبر ټاپک زموږ سره دی کمپوزیشن نو په دې گرینڈ نیشنل اسمبلی کې زموږ سره ټوټل ممبرس چې دي هغه 600 دي او د دوی الیکشن چې کوم دی هغه ډایریکټلی کیږي تھرڈ نمبر زموږ سره دی کوالیفیکیشن د گرینڈ نیشنل اسمبلی کوالیفیکیشن چې یو کس د دې ممبر جوړېدل غواړي نو هغه له څه پکار دی نو اولنۍ خبره خو دا ده چې دی د ترکی سټیزن وي دویم دا چې د ایج 30 ایئر او دریم دا چې د پرایمری ایجوکیشن کمپلیټ وي نو دی د جی این اے ممبر جوړېدی شي څلورم نمبر پوینټ زموږ سره دی ډسکوالیفیکیشن چې هغه کم کم سیزونه دي چې د هغې په وجه باندې څوک د جی این اے ممبر نشي جوړېدی نو په هغې کې اولنی نمبر دا چې یو کس په ملیټری سروسز کې فیل شوی نو هغه د جی این اے ممبر نشي جوړېدی بل دا چې یو کس امپریزنمنٹ جیل تیر کړی ون ایئر نو هغه هم د جی این اے ممبر نشي جوړېدی بل دا چې د دریو سیزونو دی کنوکټډ وي د دریو نو مطلب د یو یو چې های کرائم کنوکټډ نو دی نشي جوړېدی یا په سمګلنګ کې کنوکټډ وي نو دې بیا هم نشي جوړېدی یا ډس لویلټی وت د سټیټ دا مطلب دا الزام پہ ثابت شوی نو دا کس چې کوم دی دی د جی این اے ممبر نشي جوړېدی پنځم نمبر زموږ سره دی د جی این اے ټینیور چې دو ډیوریشن آف گورنمنٹ دو څومره نو 5 ایئرز د ډیوریشن یې څنګه چې په پاکستان کې هم دی 5 ایئرز او بل خبر ده چې دو فرش الیکشنز کولای شي فرش الیکشنز کولای شي د اکچوال ټینیور نه مخکې خو په سمه نه په میجورټي ووټ باندې نیو الیکشن کولای شي د اکچوال ټینیور نه مخکې بیفور په میجورټي ووټ باندې بل الیکشن کولای شي بل دا چې کله مطلب ټینیور ختم شي نو د نیو کم چې پریویس الیکټډ ممبرز دي مطلب 5 ایئرز پوره شو نو کم چې پریویس الیکټډ ممبرز دي جی ان هغه به ریمین ان پاور ټل نیو الیکشن چې سو پوری نیو الیکشن نشي وي نو هغه زړه چې کم ممبرز دي زړه چې کومه اسمبلی ده هغه به د نیو الیکشنز پوره قائم وي نو 6 نمبر لرازو نو
د جی این اے الیکشن چې دی هغه ډایریکټلی دی ٹھیک شو ډایریکټلی بای دا پیپل دی بل دا چې سپریم الیکشن کونسل دو الیکشن کنڈکٹ کوي د چا دا جی این اے څنګه چې زموږ په پاکستان کې ای سی پی دا الیکشن کمیشن آف پاکستان د قشن دی د ترکی ایس ای سی سپریم الیکشن کونسل اس سیون نمبر زموږ سره دی د گرینڈ نیشنل اسمبلی سیشنز چې دو سیشن څنګه کیږي نو په هر کال کې په فسٹ اکتوبر باندې دو سیشن کوي میلاویږي او بل هر درې میاشتې بعد د دو سیشن وي اوس کورم لرا جو ایٹ نمبر کورم مین مینیمم نمبر آف دا ہاؤس مطلب چې څومره کسان په ہاؤس کې موجودی او دو سیشن انیشیٹ کولی شي مطلب شروعات کولی شي نو ون تھرڈ آف دا ٹوٹل ممبرس چې کله په جی این اے کې پریزنٹ وي نو دو سیشن انیشیٹ کولی شي نو مینیمم آف نمبر ٹوٹل چې کوم دی 600 دی نو ون تھرڈ چې موږ دی راو بس نو 200 ممبرس چې په جی این اے کې موجود دي نو بیا دو سیشن چې دی هغه انیشیٹ کولی شي اوس نائن نمبر پریویلیجز راځو نو کله چې هم یو بل په یا یو لا پالیسی وغیرہ هغه باندې ووټنګ کیږي نو کم د جی این اے ممبرس چې دي د جی این اے ممبرس هغه سبارڈینیٹ نه دي چاته پارٹی ته په گرینڈ نیشنل اسمبلی کې پسند الفاظ وویم چې د جی این اے ممبرس سبارڈینیٹ نه دي خپل پارٹی ته پس کې په ووټ ورکولی کې مطلب هغه فری دی هغه هر چاله ووټ ورکولی شي یا یس کولی شي په بل باندې نو کولی شي پارٹی ته سبارڈینیٹ نه دي بل دا چې د جی این اے ممبر چې په هغه باندې کریمینل سینٹنس چې دی هغه مطلب وخیږي نو هغه به سسپینڈ دی هغه به په انفورسمنٹ کې نه راځي د سو پورې چې کله چې د کله پورې دی د جی این اے سره ممبر دی نو د هغې پورې به دا کریمینل سینٹنس ترسي سسپینڈ دی کله چې د ریڈ آف ٹینیور ختم شي نو بیا د هغې نه بعد به په دا باندې دا انفورس کیږي اوس ٹین نمبر لاسٹ پاور اینڈ فنکشنز لرا جو د جی این اے یہ دوسرے سے سر پاور اینڈ فنکشنز دی پای کہ اولنے نمبر زمون سر دے لیجسلیٹو نو لیجسلیٹو دے دوسرے سے سر پاورز دی نو لاس جوڑئی پاگی کی ترمیم کولے شی اکم زڑے لگانی چھ دی ہاغا ختم ہولے شی بولش کولے شی بل دا چھ بلز انٹروڈیوس کے زیادہ تر پ جی این اے کی چې کوم کونسل آف منسٹرز دی هغه زیات تر بلز چې دی هغه انٹروڈیوس کوي او پرائیویٹ ممبرس هم کولی شي خو دا زموږ سره ریری مطلب یو نیم او بل جی این اے ڈیلیگیٹ پاورز ورکړي دي چالا کونسل آف منسٹرز لا چې هغه سکے هغه ڈیکریز چې دی هغه ایشو کولی شي اس ٹو نمبر پاور اینڈ فنکشنس کے زمین سر دے فائنینشیل پاورز اینڈ فنکشنس نو جی این اے بجٹ او پرنٹنگ کرنسی کم روپئی دی دہاغی پاغی معنی ڈبیٹ گئی او دہاغی اپروول سوک ور گئی جی این اے ور گئی بل دا فنڈز ڈسٹریبیوشن جی سمر ہم دی دا اسٹیٹ آغا سوک گئی آغا جی این اے گئی بل دا چې فنڈس کی انکریز او ڈیکریز دا هم جی این اے سر دا پاور دا بل دا جی این اے پاور اینڈ فنکشنز کی تھرڈ نمبر زموږ سر دی جوڈیشل چې دا گرینڈ نیشنل اسمبلی سره سس جوڈیشل پاورز دی نو گرینڈ نیشنل اسمبلی افیکٹ کولی شي دا جوڈیشری ارگنائزیشن او دا هغو کار په دو سیزونو باندې یو په لیجسلیشن باندې
ٹھیک شو پلا من یو قانون دسی جوړ کی یو مطلب پاغو باندې داغي اثری بل فائنینشل کنٹرول زکه چې ڈسٹریبیوشن اف فنڈز چې کوم دی اگر چا پلاس کی دی اغه زمونږ سره د گرینڈ نیشنل اسمبلی پلاس کی دی نو فائنینشل کنٹرول د جوډیشری هم دا جی این اے پلاس کی بل دا چې جنرل امنیسٹیز هم ورکول شي عام مافیا نه خلق لا یا گروپ اف پیپل بل پردان یو کس ته جرم کړی دی هغه چې کوم دی هغه معاف کولی شي خو د هغې کس نه علاوه اکسپټ نیشنل آئیډیالوجی مطلب چې د نیشنل آئیډیالوجی څوک اگینسټ وي نو د هغه دپاره د هغو دپاره نه شي کولی مطلب د هغو معافي نشته بل ډیت سینټنس چینج کولی شي په لایف امپریزنمنټ دوسرا دا پاور هم دی په پاورز اینڈ فنکشنز کې لاسٹ نمبر لا راځو ایگزیکٹو پاورز اینڈ فنکشنز آف گرینڈ نیشنل اسمبلی نو جی این اے ریٹیفائی کئی سشے وار او بل ٹریری دا دو سیزونا جی این اے ریٹیفائی کئی دویم دا چې جی این اے استعمال کولی شي دا آرمی دا سدا پارا دا ٹریری یا دا انٹرنیشنل لا دا انفورسمنٹ دا پارا